السلام علیکم ګران لیدونکو. نن د ښایم چې موږ څنګه کولی شو چې فیسبوک کې اتومات ویډیو پلی کېدل بند کړو. اکثره داسې وي چې موږ پیکیج وکړو، فیسبوک ته داخل سو، اتومات ویډیوګانې پلی سي، موږ انټرنټ پیکیج هم ختمیږي. نو موږ څنګه کولی شو چې په فیسبوک کې اتومات ویډیو پلی کېدل بند کړو. دا طریقه درته ښایم. چینل مو نه وي سبسکرایب کړی، چینل سره لازمي سبسکرایب کړئ، ځکه په دې چینل کې هره ورځ داسې ویډیوګانې اپلوډ کېږي. ملګرو، تاسو به راسئ فیسبوک صفحه به خلاصه کړئ. یا ملګرو، کله مو فیسبوک صفحه را خلاصه کړه، را به سئ دغه درې کرښو باندې به ورته کلیک واخلئ. کله مو کلیک واخیست ملګرو، بیا به راسئ سیټینګ ان پریویسي باندې به ورته کلیک واخلئ. کله هم سیټینګ پریویسي باندې ورته کلیک واخیست، دلته به راسئ سیټینګ باندې ورته کلیک واخلئ. سیده ملګرو، که دلته سرچ ورکوئ میډیا سرچ که ورکوئ، کنې دلته به صفحه په ورته وخېژوئ، دلته به لیکلي وي میډیا باندې ورته کلیک واخلئ. ملګرو دلته اخري لیکلي اټو فلای. نو تاسو وګورئ چې د ما هم ان ده. نو اول یې لیکلي چې کله ته ډیټا د موبایل کاروئ ورسره څنګ کې وای فای هم لري، دا به اتومات ډول پلی کېږي. بل لیکلي چې یو که وای فای در سره وي اتومات د پلی کېږي، که ډیټا د موبایل ان وي هغه نه پلی کېږي. بل لیکلي هېڅ کله دې پلی نه سي. نو موږ به راښکته کړو ډایرکټ چې هېڅ کله دا پلی نه سي. کله راښکته سو نو نور به موږ فیسبوک څخه وځو. نور فیسبوک کې موږ صفحه ګورو، نو موږ ویډیوګانې هم ګورو. ویډیوګانې مخته راسي، نو ویډیوګانې به هېڅ کله پلی نه شي. په دې طریقه تاسو کولی شئ چې په فیسبوک کې اتومات ډول ویډیو پلی کېدل بند کړئ. تر بیا یو بل ویډیو ښه وخت ښه شي، بیا الله مل شه.